अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। नन मंगियो बल नवे प्लेलिस्ट स्टार्ट को यो नवे टॉपिक स्टार्ट को औ अगा ददी बारे की दे चिकला मुंगा Amazon अकाउंट जोड़ को नो मुंगा पर Amazon अकाउंट की ब्याख पल प्रोडक्ट संग ऐड को माता सदर द प्रोडक्ट द पर क्राइटेरिया शेयर कर द मुख्तलिफ मार्केट प्लेसेस द पर अगर क्राइटेरिया बेता उस दजान द पर लगड़ेरा चेंज कवले छै औ ता सुसरा मा बिजनेस मॉडल सर्कलिंग द ता सु कम बिजनेस मॉडल द पर प्रोडक्ट को कम बिजनेस मॉडल स्टार्ट कोई चता सु कला द सेलेक्ट ता सु कम प्रोडक्ट क्राइटेरिया द दागी मुताबिक प्रोडक्ट को गोरी औ ता सु प्रोडक्ट मिलाउशी नो दागी न पस मंगा अगर प्रोडक्ट पर पल सेल सेंट्रल के लिस्ट को लिस्ट मतलब दादे संग चमंगा यो दुकान जोड़ को यो शॉप जोड़ को प मार्केट के या प्लाजा के या दर्शन पे शॉपिंग मॉल की नुमंग अगले या सामान राउड़ू खपल सौदा पर की दू कम प्राड़ की अगप की दू नुखल को तखकारी खलक जमंग ना सामान अखली दा शांत Amazon सेल सेंट्रल हम दे नु पदे के चिकल मंग प्राड़ दू दे ता लिस्टिंग होई सही दा मंग पदे की ब्या प्राड़ दू अगर प्राड़ बे खल को तखकारी खलक बे अखली नु उस मंग दा वायु चे सो किस्म लिस्टिंग दे द कम बिजनेस मॉडल द पर मंग संग लिस्टिंग को नु दा द लिस्टिंग खबर शुआ लिस्टिंग से तो चिकल मंग पखपल सेल सेंट्रल के प्राड़ दू ब्या द लिस्टिंग से किस्म न दी नु मंग बदा अर्जन पर डिटेल सरा प्रैक्टिकल जता उसता एक्सप्लेन को बल दे शिपमेंट प्लान दादे च मा यो प्राइवेट लेबल या होलसेल बिजनेस मॉडल मा यो बिजनेस स्टार्ट को पे Amazon की और जमा प्रोडक्ट राजी द पाकिस्तान नजर अमेरिका तलेगम द पाकिस्तान ने यूएई तलेगम या द चाइना यूएस तलेगम या द चाइना ना दुबई तलेगम या सऊदी तलेगम या यू के तलेगम नुज चखपल कम सामान कम प्रोडक्ट लेगम नु दे द पार बस यो शिपमेंट प्लान जुड़म शिपमेंट प्लान मतलब दा दे चे Amazon ता जमा द प्रोडक्ट पता ही चे दे कस दुमरा प्रोडक्ट राजी दुमरा बॉक्स इज दी दागा पहाड़ी और बॉक्स की दुमरा सामान प्रोत दे मतलब दादे 100 कार्टन ही दे दी राजी पहर कार्टन के सुमरा सामान प्रोत दे पागी बारे मंग लेबल संग लगो पर प्रोडक्ट बसंग लेबल लगो पर शिपिंग लेबल बसंग लगो नुबे मंग द Amazon द सरा शिपमेंट प्लान जुड़ को नु Amazon त पता लगी चे दे किस दा प्रोडक्ट दे जे न राजी और दी वेयर हाउस त बे मंग दू मंगला Amazon या एड्रेस रा कई नो अगे द पारा मंग यो शिपमेंट प्लान जुड़ को अगर प्रोडक्ट जमंग पे यो अब तक भी Amazon त रसी कप म्याश की रसी कप दो की रसी नु Amazon त बस मंग द प्रोडक्ट पता ही चे प्रोडक्ट कम जेतर और से او چکل هغه ته میلاو شغو مونږ ته بیا ایمیل وکي او زمونږ هغه پروډکټ چې کوم دی مخ کې بیا خلکو ته شو کیږي او مونږ یې خرڅو نو کوم کسان چې لسټنګ یا د لسټنګ باره کې معلومات کوي نو تاسو ته د بیسک چیزونو په ایم لسټنګ کې پته وي نو مونږ به د لسټنګ چې څو قسمونه دي هغه وایو مونږ په کوم کومې طریقې سره به مونږ لسټنګ کوو بیا چې کله مونږ لسټنګ وکړو Amazon ته زمونږ پروډکټ میلاو شي یا مونږ کوم نور ای بی ای کو یا ای بی ایم کو هغه چې څومره کنسپټ دی هغه مونږ دلته ایکسپلین کوو چې آیا پروډکټ به مونږ خپل کسٹمر ته رسو کنه Amazon به رسید هغه لپاره مونږ سنگل لیست جوړو د کم بزنس ماډل د لپاره سنگل لیست جوړو زموږ تاسو په مختلف اکاونټس باندې دا وکم او دا به تاسو پریکټیکل وکم چې تاسو دا پته ولګی چې موږ سنگل لیست جوړو څنګه شپمنټ پلان جوړو دا چیزونه تاسو خو بالکل صحیح یاد کړئ او پریکټیکل په دې چیزونه باندې پوه شئ او بل بمون کوشش کو چې Amazon سیل سنټرل دا Amazon سیل سنټرل دی صحیح ده پدې کې مارکیټ پلیسز هر سبب یا مونږ وایو د دې کې چې څومره فنکشنز دي آپشنز دا څومره مونږ سره راځي ټیبز نو دا ټول به مونږ وایو دا شان چې دا کم سیټینګ دی پدې کې څومره آپشنز دي چایلډ ایکسس او دا چې څنګه کریټ کیږي خو دا به مونږ په ځان پلیس وایو هغه لپاره مونږ وایو Amazon سیل ډیش بورډ به یو مونږ پلی لیست ورکو باقي به ځان لوایو کوشش کو چې تاسو سره په دوه پلی لیست کې ویډیوز راځي او شپمنټ پلان او لسټینګ څنګه کریټ کیږي نو هغه به تاسو په دې باندې پوه کم چې مونږ به شپمنټ پلان څنګه کریټ کوو لسټینګ به څنګه کریټ کوو بیا د لسټینګ څومره قسمونه دي او شپمنټ پلان او په لسټینګ باندې تاسو سپورټ نو Amazon کې شکم پروډکټ زمنګ دي تاسو بیا ساتي اغه ته بدلته انوینټری لیکل شوی نو انوینټری بورډ ته وایي صحیح ده انوینټری او د پروډکټ یو مطلب دی یو ملګری پتی کې سوال هم کړو نو تاسو چې کوم دی تاسو په دې باندې ځان پوه کوي چې لیسټینګ څه ته وایي نو لیسټینګ دی ته وایي چې کله زو په خپل Amazon سیل سنټرل کې د دې داسې مثال دی د Amazon سیل سنټرل څنګه چې زمنګ دکاني نو پاغي کې به موږ پروډکټ دو د پروډکټ کې خوستو ته د ته لیسټینګ وایي صحیح ده موږ چې څنګه په عام دکان کې پروډکټ دو نو داسې به موږ پدې کې لیسټینګ کریټ کوو د هر پروډکټ لپاره د تاسو مختلف لیست کریټ کولای شي صحیح ده د بیم د پارم کریټ کولای شي د هول سیل د پارا پرایویټ پر یو اکاؤنٹ کې تاسو هر څه کریټ کولای شي بیا د شان تا ما تاسو شپمنټ پلان وو چې فار ایگزامپل ما پروډکټ جوړ کو ز هغه یو اس ای ته لګم یا مطلب برانډ نه اپروول واسو ز د برانډ نه پروډکټ اخلم هغه ز ما Amazon ویر هاوس ترাজি نو هغه د پارا بز په خپل سیل سنټرل کې هغه د پارا یو شپمنټ پلان جوړو چې Amazon ته زما د پروډکټ پته ولګي چې د دې کس پروډکټ راځي د دې زین راځي په دومره ورځو کې راځي Amazon به هغه ټول ټریک کوي هغه به څنګه Amazon ته پته لګي بیا موږ د Amazon څخه کم شپینګ لیبل دي د پروډکټ لیبل دی د باکس لیبل دی دا موږ ته څنګه ملاویږي بیا به هغه موږ په پروډکټ باندې لګو هغه به موږ چې کوم کس نه پروډکټ خلو هغه ته به لګو هغه به پی لګي نو دا څومره ستوري چې کوم دا
دا سمرا کنسپٹ چکم دے دا بمنگا پدی پلی لسٹ کی منگ ڈسکس کو مخ کی مختلف لسٹ بس دا سو جوڑو مختلف پروڈکٹ بس لسٹ کوم دے پارا او زمار روان کدا کوشش چے زتا استاد ڈراپ شپنگ چکم سنگ کی گی پریکٹیکل غتا است بیا زو کم چاغی بانی سنگ اڈرز راجی غ مخ کسن کی گی یا دا شانتا چمنگ پرائیویٹ لیبل سٹارٹ کو نو منگ بد کم زین سٹارٹ کو بیا بس سنگ خپل پروڈکٹ لیگو او بیا بغ بانی مخ کی منگ سنگ پروسس کو مطلب دا چ پغ اڈرز راجی منگ انوینٹری بس سنگ لیگو دا شانتا منگ چکل دا برینڈ نے اپروول روا خلو دا برینڈ پروڈکٹ منگ خپل امازون سیل څنګه چې موږ د برینډ برینډ اپروول راولو د برینډ اجازه تر واخلو هغه برینډ پروډکټ چې کوم دی هغه موږ خرڅو نو د دې چې کوم کنسپټ دی موږ چې کله د برینډ نه اجازه تر واخلو او هغه پروډکټ چې کوم دی موږ په سري کې سره بزمنګ راځي امازون ویئر هاوس ته بیا بزمنګ په سل سنټرل کې څنګه ښکاری موږ به ټول چې کوم آپشنز دي په دې باندې ټول باندې ځان پوکو نو دا د امازون سل سنټرل دی نو زه کوشش کوم چې تاسو د امازون سل سنټرل باندې کار شروع کوم امازون سل سنټرل باندې تر ځان له ویډیوز کوم چې د دې سمره آپشنز دي د دې څه مطلب دی او دغه شان ته چې کوم لیسټینګ دی شپمنټ پلان دی د دې لپاره ځان له فولډر جوړ کوم ځان له پلیس جوړ کوم چې تاسو په هغه باندې ځان له پوه شئ نو انشاءالله چې څومره کنسپټ دي تاسو به ښه سمپل په اسانۍ سره په هغه باندې پوهېږي سب مشکل به هم پکې نه تاسو به ښه په اسانۍ سره هغه کولی شئ او تاسو ته به دا پلی لسټ دي تاسو دلته پته لګي نو د دې نه پس چې کوم دی اوس موږ دا پروډکټ کرایټیریا ده په دې کې لږ لږ ویډیوز یو نیم پاتې ده په دې سورسنګ کې یو نیم ویډیوز پاتې ده په دې کې چې کوم ویډیوز یو نیم پاتې ده هغه به راځي ټایم سره خو زموږ بدلته یو نوی پلی لسټ جوړ شي هغه ته به لیکل شوی لسټنګ اینڈ شپمنټ پلان او یو پو سره موږ بل کوشش کوو چې موږ د امازون سیلز سنټرل چې کوم ډیشبورډ دی په هغه کې کوم آپشنز دي مختلف کم ونڈوز منگ سے راضی مختلف کم سیٹنگز راضی اگر منگ سنگ کو اگر کم چیز سے کار دے نو اگر ٹول بانے بزتا سو پو حکم پہ امازون سے سنٹرل کی کم مختلف اپشنز منگ تر راضی اگر منگ سنگ یوز کو لیشو اگر بزتا سو کم او دا اغین علاوہ چکم دے دا شپمنٹ پلان لسٹنگ چکم دے دا بزتا سو کم نو دیس رب اتا سو دیر زیت چکم کار دے اگر کلیر شی بیا چکم را روان وقت کم نیکس کم ٹاپکس کو اگر بیا گورو چکم نیکس ٹاپکس منگ کو خو تاسو با پدی چیزون وانی انشاءاللہ خب آسانی سر پو شی نو منگ با دا لسٹنگ نصبات شروع کو چیز لسٹنگ څو قسمونه دي او دغه شانتا موږ به د شپمنټ پلان شروع کوو چې موږ شپمنټ پلان څنګه جوړو او د دې چې څومره دی د پاره موږ ته لسټنګ د پاره موږ ته سپکاري او دغه شان د شپمنټ پلان د پاره موږ ته سپکاري نو هغه به زستا سره کوشش کوم چې سلایډ جوړ کوم سلایډ نه تاسو بیا ځان سره سکرین شاټ وباسئ هغه هم سیو کړئ او بیا هغه موږ مخکې موږ څنګه پریکټیکل کوو نو هغه باندې زه تاسو پوهکم خدای یو خبر یاد ساتي چې کله تاسو چینل ته راځئ تاسو به دا پلی لسټ اول ګورئ ځکه دلته ډېر ملګري زموږ سره نوي دي بیا به تاسو دا پلی لسټ ګورئ بیا دا بیا دا بیا دا دغه شان په دې ترتیب سره به تاسو دا پالو کوئ په دې کې چې تاسو مکس ګورئ دا ویډیوز پالو کوئ نو ویډیوز اکثر موږ مکس سجولی نو هغه سره تاسو ته پورا سیکوینس پته نه لګي نو تاسو چې ټول عمر راځي نو چینل کې د ویډیوز باندې تاسو کلک مکو یا په هوم باندې تاسو په دې پلی لسټ باندې کلک کوئ او د پلی لسټ نه پس چې تاسو سره څومره فولډرز راځي دا په دار یو فولډر کې خپل ویډیوز دي او هغه په یو ټاپک باندې هغه تاسو ګورئ نو هغه سره بس تاسو ټول کنسپټ چې کوم دی هغه کلیئر کیږي نو موږ چې کوم ترتیب په خپل چینل کې روان کړل نو موږ هغه په دې حساب سره روان کړل چې موږ هر ځل په پلی لسټ کې اپلوډ کوو تاسو د پلی لسټ نه پیدا شي زه به تاسو دا حکم پر روان وخت کې چې ایل ایل سی څنګه رجسٹر کیږي موږ ایل ایل سی څومره پیسې پکارې ایل ایل سی ولې پکارې هغه څنګه پریکټیکل کیږي بیا دغه شان د پرایویټ لیبل لپاره موږ پی پی سی رن کوو هغه لپاره اډورټایزمنټ کوو نو هغه به تاسو پریکټیکل وکم چې هغه څنګه کیږي دا شان پر روان وخت کې به تاسو دا حکم چې موږ به څنګه د هول سیل لپاره پروډکټ ګورو کم ټولز به یوز کوو هیلیم 10 به څنګه یوز کوو جنگل سکوډ به څنګه یوز کوو کیپا به څنګه یوز کوو په دې به تاسو پوه کم تاسو ته به ویم چې ډراپ شپینګ لپاره به څنګه پروډکټ ګورئ د هول سیل لپاره به څنګه ګورئ پرایویټ لیبل لپاره به څنګه ګورئ بیا په یو ای سعودي کې چې کوم دی ټولز کار نه کوي د هغې دپاره موږ څنګه پروډکټ ګورو نو موږ کوشش کوو تاسو سره ډیلی ویډیوز راشي خو تاسو ته زما صرف دا یو ریکوست ہے تاسو به لږ شانته صبر کوو انشاءالله زه تاسو سره ټول ټاپک شیر کوم ښه په آسانۍ سره تاسو سره زه دومره ویډیو شیر کوم چې تاسو ته د هر ټاپک دپاره ځان له پلی لسټ یو تاسو چې کوم ټاپک باندې نه پوهېږي کوم ټاپک یادول غواړي بس تاسو پلی لسټ راځئ او هغه ټاپک په دې کې ګورئ او د هغې نه یادوئ چې کوم ټاپک تاسو نه پوهېږي نو هغه تاسو ته ښه په آسانۍ سره دلته میلاو شي تاسو به صرف لږ تسلی ساتئ ځکه ټاپکس ډیر دي صرف تاسو سره آئیډیا شیر کوم چې مخکې به موږ په کم ترتیب سره ځو او تاسو ته به خدا آسانۍ سره هغې نه به تاسو په آسانۍ سره پوهېږئ زه کوشش کوم چې سومر سمپل تاسو ته ایکسپلین کولی شم تاسو په هغه باندې پوه کړم او بالکل په ساده طریقې سره تاسو هغه چیز یاد کړئ نو دا سومره کنسپټ چې کوم پاتې دي هغه به هم زه تاسو وکم انشاءالله بیا چې دا چینل څوک وګوري او دا چا سره یو روپۍ انویسټمنټ نه وي نو دا چینل تاسو وګورئ نو دا به تاسو دونه قابل کړي چې تاسو چا سره په هغې په پرایویټ لیبل کوي که هولسیل کوي که دغه شان ډراپ شپینګ کوي نو تاسو داغو سره ایز ورچوال اسسټنٹ کار کولی شي او زه به تاسو په دې هم پوه کړم چې تاسو به ایز ورچوال اسسټنٹ د چا سره کار کوئ څنګه به کار کوئ په څومره سیلری به کار کوئ نو په دې چیزونو به پوه کړم یا تاسو خپل بزنس سٹارټ کوئ هول سیل سٹارټ کوئ څنګه ډراپ شپینګ سٹارټ کوئ پرایویټ لیبل سٹارټ کوئ نو دا به تاسو څنګه سٹارټ کوئ په سٹارټ کې امازون د پالیسیز دومره سټریک نو نو سه امازون رو رو سمارټ کیږي پالیسیز هم سټریک کیږي تاسو چې ډایرکټ پروډکټ نشي خرڅولی چار یو پروډکټ به تاسو ډایرکټ په هول سیل کې مرز کوي ځکه هغه سره تاسو اکاونټ خرابې دي شي بل لاره چې تاسو به اول نو پرایویټ لیبل لپاره هم پورو
وګورئ چې پیټن پکې رجسٹر نه داسې نور څه مسئلې تاسو را نیسي تاسو به پوره ریسرچ کوئ زه به تاسو په دې باندې پوه کړم پوره په ډراپ شپینګ په هولسیل په پرایویټ لیبل باندې چې بیا تاسو کم یوم کوئ زه به تاسو په ټولو پوه کړم او تاسو ټول ټاپکس یاد کړئ د هغې پایده دا ده چې بیا تاسو هر یو بزنس کوئ که په هر یو بزنس کې تاسو ایز ورچوال اسسټنټ چا سره کار کوئ نو تاسو به صحیح شو نه نو کوشش کوو چې څومره کنټریکټ موږ په تیزۍ سره راتلی شي هغه راشي او تاسو د هغې نه پیدا شي نو موږ به چې څومره نیکسټ ټاپکس دي کوشش کوو د هغې دپاره ټایم وباسو تاسو په هغه باندې ښه په آسانۍ سره پوه کړو نو انشاءالله چې بیا کوم زموږ دا لسټنګ چې کوم دی د دې ټاپکس چې کوم ویډیوز دي په هغه کې به موږ نیکسټ ټاپکس او نیکسټ کانسپټ چې کوم دي هغه انشاءالله تاسو سره شیر کوو تاسو به د هغې نه ښه پوره پوره فایده کیږي.